اوږد کاروان ستا ګرم روان وي، سم په قطار قطار لکه اوښان وي. په هله هله په منډه منډه نور درله وسوه لنډه بربنډه، لکه د سپي هسې خوله کې وړل کړي او د پلټنې په شان په پریډ تلل کړي. د مرهټي په شان هم غل هم نرې، په حکم کلک روان د خپل افسرې. د خپل نظام تابع لکه انګریزې، په زړه مضبوط مړنی لکه چنګیزې. ملا لچکداره نری لکه لختی لري، خوله د ګلډانګ هسې خپې پتپتی لري. وجود د درې بنده او شپږ د خپې دي، نری نروچ کې دي کږې وږې دي، او لاس ته یو نشته دا عجیبه ده، سبې توله غوندې د معامله ده. د پیدا کولو آفت د جمع کولو بلا، لکه د شوم خخوي ځمکه کې واړه دنیا. په هیڅ هیله نه کړې لړم خورې مار خورې، ته د مچو ډمبرو ترسکون اچار خورې. د سبا فکر کوي لوی فلسفي، مستی خندا نه کوي پخنۍ صوفي. یو قدم ناخلي ته بې غرضه، رب دې مونږ وساتي د دې مرضه. بس د خوراک له غمه لیونې ګرځي مدام، ته د هرس بنده ته د خېټې غلام. ستا طبیعت د قارون د خزانو شوقي، مین په هره میوه د هندوانو شوقي. داسې په دوړه ځغلې لکه بګۍ، اچې د چرګې هسې سپینې اګۍ. د کل جهان صفایی ستا په ټیکه ده، ستا نوکري په ماچین په امریکه ده. اوړې او جمع هاړ په شټال، ستا دغه لار وي او دغه خیال. د پیدایش نه واخله تر د مرګي، تل د غټ پنډ لاندې کوي زبیرګي. نه دې پوره کړه او نه موړ شوې، وږی پیدا وي او وږی زوړ شوې. تا کې خبرې ډېرې دي زما خوښې، خو هېڅ مستی نه کې په زړګي یخې. بس په منډه منډه یې تول او ګډانه کې، بې د خوړلو سکلو بله سودا نه کې. خو زما خوښې ته نر بهادرې ته، په دې وړوکي وجود یو شعر ببرې. په ما چک مه لګوه که زما یارې، الله دې درکړي دانې بې سیارې.